ګلونو کتونکو ستړي مشي فاروق فراق درته حاضر یم او حسب معمول نه خو په دویم ځل د اسماء اخلاص په پروګرام میلمه د اخلاص کې په دویم ځل باندې هم ځکه چې د اسماء اخلاص د زکام مسله ده او زما هم دا ډېر دواړه مریضان یو ډېر ښه نه یو خو میلمه ډېر خاص و اسماء اخلاص په ډېر اخلاص رابللی و او ما نه تقاضا وکړله چې ته هم راسره کوربه شه نو دواړه به قربانه یو. میلمه د زلمی کل یو مقبول شاعر دی، هغه شاعر دی چې فکر کوم ډېر خلک داسې وي چې د لطیفو او د اړتو پړتو شاعرۍ په بنیاد باندې خپل نوم یا شهرت پیدا کړي یا داسې حرکتونه وکړي چې هغه خلک په ټولنه کې ښه نه ګڼي خو هغه په یو نوم پیدا کړي په ټولنیزو رسنیو. ما سره چې کوم میلمه دی نن میلمه د اخلاص پروګرام کې، هغه بیا د دې نه مبرا دی، په لږ وخت کې ډېر زیات شهرت وموندو خو په نیکو حوالو دغه شهرت موندلی دی. د زلمی دی، شاعر دی، او تر ټولو دا چې د دې هیواد او د دې خاورې د یو محافظ په توګه باندې خپلې ذمهوارۍ ترسره کوي. خو کله که تاسو په ټولنیزو رسنیو د ده ویډیوګانې ګورئ نو دی پکې خلکو ته د خپل خاورې سره، د خپل چاپیرچل سره، د خپل ولس سره د مینې یو پیغام هم ورکوي. زه یادوم ښاغلی ضمیر خان. ضمیر، ضمیر ستړي مشئ. مننه فراق لالا، الله مراد خوشاله لره او ډیر خوشاله شوم چې مخامخ لیدل کتلو شو نو هغه زړه یادونه د سړی را تازه شي چې مخامخ لیدل کتلو شي نو زړه یادونه را تازه شي. لالا ډیر ته خوشاله وي. د دې کریډیټ اسما ته ورکو چې په موږ باندې ښکلي ښکلي میلمانه ګوري. اسما، ضمیر خان دې څنګه راونیولو، څنګه دې پیدا کړو په پېښور کې؟ بس دا زما لالا دی او ما چې کله هم دې ته غږ کړی دی نو مالې عزت هم را کړی، مالې مینه هم را کړی، مالې وخت هم را کړی. او زمون په کلي کې په پلی کې ډیوټیانې هم سر ته رسی نو کله کله هلته چای هم ورباندې وڅکو. نه د ملکنډ یو خو کلیوال نه یو، ډیوټي زمونږ کلی کې ډېره کړې ده نو کله کله دا چې کله تالته وي نه د پلی مالټې دې پې خوړې دي که نه چای کسته. بالکل، بس چې څه د دوی د وس مطابق نو هغه یې مونږ لکړې دي او بس الله دې راته روغ لري، خدای دې کامیاب لري او بس د خلکو د خبرو نو خو څو قسم دنیا د نه خلاصېږي. څوک په څه وایي، څوک په څه وایي چې خلک په هر څه هر څه وایي، زه به د چا خولې له ورغولې جوړوم. نو بس ژوند دې روان دی، خو بس الله دې دوی هم کامیاب لري او تاسو مراته الله خوشحاله لره. ضمیر خان، خوشحاله شو ستاسو په لیدو باندې، بیا وحدت ته په تشریف راوړلو باندې. که دا راته ووایي چې زده کړې مو په نیمه کې پریښې وې که سر ته مو رسولې وې، ځکه چې بیا پکې نوکری راله، شاعري راله، مشاعرې رالې، نو د زده کړو عمل مو څومره ترسره کړی؟ بس هغه هم د اتم کلاسه پورې. بس هغې نه خو بیا اصل کې خبره دا هم دا هم نه وایو چې غریبي وه، د غریبۍ خبره هم نه وه، خو بس ناقابل وو. شاعرۍ ته مو څنګه مخه شوله؟ شاعرۍ ته خو هر کله سرجي چې په ژوند کې سره شي که نه، یو خو شاعري الله له طرفه یو ګاډ ګفټډ شیز دی انسان له ورکي، بل په ژوند کې راضي سخت انسان دی. نن سبا داسې دور راغلی دی چې مطلب زما ډېر ښه ښه ملګري، ډېر ښه ښه یاران، لکه د شاعرۍ طرف ته درته راتاوېږم چې لکه اکثر مونږ بے وسه شو، کال ورته وکړو تیار یو لس زر روپۍ راولېږه، لس ورځې د لمبر هم نه چوتی، بیا چې خپل ضرورت چې وي به رور څنګه. نو وخت داسې راغلی دی، داسې د وخت چپې راغلل، داسې ګډ وډ ګزارونه راکړل، هغې دې طرف ته راله مخه کړله. اسما، تاسو د ضمیر خان شاعري لوستې ده او دا یو زلمی دی ته پیغله، څه دي داسې د ده په شاعرۍ کې چې ځان ته دغه د نوجوانانو طبقه ډېره زیاته متوجه کړې ده؟ مینه ده پکې او په مینه کې ناکامي ده، نو هغې ناکامو چې دي ځوانان ډېر زیات خبر کړل په دې باندې چې یاره واقعي ضمیر خان یا مینه کړې ده یا دین علاوه په مینه کې ناکامه دی، نو هغه مینه هم پکې ډېره زیاته ده، رومانیت هم پکې ډېر زیات دی، انقلابي شعرونه هم ډېر زیات دي. ضمیر خان نو به پوښتنه وکړي، ضمیر خان دغه ناکامي
یوازې د شاعرۍ تر حد هم ده کنه په ژوند کې مو چې کومه مینه کړې په هغه کې هم ناکام پاتې شي. نه سر مینه خو مې ښه پوره کړې ده، بله د تره لور مې وه او ښه په مینه مې کړې، ښه په خوښه مې کړې. بس الله دې راته هغه هم روغ لري، خدای دې ورته ما هم روغ لري. اوس هم شکر الحمدلله ښه د مینې محبت ژوند دی روان دی. بس لکه د یو بل اکثر په خبره کې سلام واخلو چې مطلب دا کار کول غواړي، نو اول د مور او پلار نه سلام اخلم، بیا د ښځې نه سلام اخلم، منه مې نه خو سلام اخلم. د ژوند مرګره دی. او سم مده مو مسافرۍ کې هم تیر کړي، عمر مو مسافرۍ کې هم س تیر کړي. سره چې د بل وطن د انتظار د خدای وساته، د مسافر او د ازار د خدای وساته، او دغه ته پانه کاغذ خود ځواني دشمن دی، مړه دغه شین خامار د خدای وساته. نو مسافرۍ مې سر نه دکړي، دا مې ویزیټونه کړي دي، یا لس ورځې یا پنځه لس ورځې یا شل ورځې یا میاشت نه نوکرۍ کې حکومت نه مسافر دی. نه اسما راته وختي او نظم اورولو د کفیل او د ویزې خبره وو پکې، د مور په نوم باندې او نظم. هغه سر بالکل هغه داسې وو چې مطلب زما یو ملګری دی، دا هغه مور مړه شوه. نو رام نغې نو بیا سره ما کانټیکټ مانټیکټ کو، زما سره په فیسبوک مرګره شو شاعرۍ په من منځ کې. نو ما ته وی چې یار کفیل نه در پرې خودم. نو چې د مور جنازې له سړی رانه شو، نو دا هغه شینه لکه ما کوم مسافر شاعری کړی سره ما ټوله داسې کړی دا چې هغه مطلب د دې خلکو هغه درد لکه اوس داز لختر کچ اختر ما په دوبه کې تیر کو، تاسو مسافرې کې اختر راغلی دي. خو زه چې په کوم ورځ د ملګرو ماته وی چې یار په هوټل کې در لکمره بوک کو، ما وینې زستاو سره په دې درې چې تکټ کې خوشاله مدا جون ګورم. د اختر په سار سلور بجې مونږ لمونځ لپاسه ولیو، او کم پشپک غالباً دس بیا د دغه منځو شو د اختر منځه مو شو. ولله چې زمانه مخکې یو مسافر ولاړو دغه پرې مخ ته اوخ کې را بیدې منځم کو دوایم کولا. ما ویزه ته تپوس کوم، ما بیا بل کس نه تپوس کوم، هغه ما ته وی د مور مړه ده نه دی تلې. اسی د ژوند د ټولو نه غټ درد دا وی کني، د ژوند د ډولو نه غټ درد چې کم دی دا سړی ګور سر تاسو بډیر ارسه لیدلې وی، پلار به مو لیدلې وی، پلار چې هغه مړ دی زوی د جنازې کټلوګه ورکړي، خو زوی به نه لیدلې چې د زوی مړ شو پلان د جنازې کټلوګه ورکړه. د هغې نه د مسافرې د اختر سخت سیوا ده یار، ما په خپل جوړلې والله چې لکه نیمه ګنټه ګنټه دا بچی را یاد وا، مور او پلار را یاد وا، خزه را یاد وا، یار دوست ملګری ډیر ګران ژوند دی. نو هغه ژوند زرا والم او د هغې نه تصویر جوړ کم، ځان له شعر جوړ کم، او د هغه شعر بیا خلکو ته وروړاندې کوم چې دا واورې. نو شاعرۍ طرف ته چې راتللی، د چا شاعري مو ډېره لوستې وه، چا غېزې در باندې کړې وې، سندرې مو اورېدلې، او بیا په شاعرۍ کې هم د شاعرانو خپل یو انداز وي. څوک په شروع شروع کې چې دا شاعري به ما هم کوله، نو هغه وخت کې به داسې وو، هغه کلاسیکي دور و، نو د رحمان بابا نه به خلک ډېر زیات متاثر وو که نه. نو موږ به د رحمان بابا انداز کې شاعري کوله، بیا پکې د ساحل صاحب انداز چا خپل کړو، چا د اجمل خټک انداز خپل کړو. دغه مخت تاسو چې کوم رومانوي انداز خپل کړی دی د چا سره؟ یاره جی حقیقت دا ځای د حقیقت دی، دلته به حقیقت وایو. په شیشاکه سړی درته ووایي که نه، چې مطلب لکه یار د چا نه متاثره شوی چې شعر دې لیکو. نو آسې مونږ وایي یاره د رحمان بابا نه مونږ وایي چې یار لکه مطلب خلک وایي چې دا خو یا د غني خان بابا نه مونږ وایي چې دا ښه خلک لکه ښه معیاري شاعرانې کتلي دي، نو بهیي د هغوی نه متاثره شوی دی. خو لکه زه درته حقیقت وایم چې ما به اورېدله شاعري د غني خان بابا مې اورېدله، خو پوهېدم به پې نه. د رحمان بابا مې اورېدله، او خو ټول تصوف او دغه شاعري دا خو بس کار لکه هغه یو شعر دی که نه، چې د رحمان وینا به اله در په یاد شي چې د یو دیوال ته مخ بل ته دی شاشي. نو خو کاره خبره دی چې په قبر کې دی کی دی قصه ختمه. نو لکه دا اورېدل مې، او بل لکه د چا نه مې دا دغه نه دی کړی سر چې مطلب اوس دا شاعر بس خوښ مې ټول دي، د انساني توګه باندې مې ټوټل شاعران خوښ دي، انسانان مې خوښ دي، مینه ورسره لرم د ټولو شاعرانو سره. حالانکه زموږ ډېر شاعران زمانه نفرت کوي. دا کابل وزې انګو کې مشاعره وه، یو ډېر نوموړی شاعر نوم به نه اخلمه، هغه په دې باندې را نغې چې د ضمیر تصویر زما سره په دغه کې لګېدلی دی، په تصویر کې یا پوسټر کې لګېدلی دی. الان کې میسج هغه کس ما ته واوره، ما ورته وایي چې پلان کې سیب خورا نه هغه ما ته وایي، ما ته میسج کړی دی چې ما 44 سال شاعري وکړه، خدمت وکړو د پښتو، او ده 44 میاشتې کړې.
تاسو رده تصویر زما سر لګولې انسان به حیثیت ته به انسان ته خیال کې شاعری خو بیا زما کمزوري یا به خنه یا به بچا خلګي یا به بچا بدلګي الان کې څه انسان یې مګنه الله خو انسان پیدا کړی ما اسما تاسو خو د مرګري خبرې واورې دي زمير خان او شاعری مو هم ورلسته ده او تاسو ویل چې شاعری کې د ناکامۍ اړخ ته خور سره تاسو د د په आवाज باندې زیاتره وخت ته ټپو هم ډېر دل دادا یو د ترنوم هم خو خوي نو تاسو تر د زمير خان راکني چې مونږ یې غک څنګه اوریدې شو سوت یورو د لالا چې دې ټپو سره هم ډېر زیاته مینه ده ترنوم سره هم مینه ده او اکثر لږ څومره پروګرامونو ته تللی دی نو ترنوم کې خامخا سنس زمزمه کړی دي بالکل خپل کلام هم وایو ټپي سره هم ډېر زیات شوق دی نو بالکل چې دلته راغلی دی مونږ به د خپل اوریدونکو ته ټولو خو اوریدلم دی خو زه به هم نن واورم او زه په غوږ به واورم بالکل بس خپل زمزمه دې را سره شریک کړي د ټپو په شکل کې که دا څرګ نظم وینو مور نظم دی ماته د مور نوم هم ډېر خوږی یاس ما په خپل ټپو خو کې دي نن بس ما ته وایو بده و ټپې کوم نن په پاس ما ټپې کوم ټپې برا ته اخره کیو کې اوس برا ته نظم وایي تمور نظم دی اگر ته ترنم کیو هم سره ترنم ترنم چی یادونه به مخیال یادونه به مخیال لرا وستل چې کلم لوا او د مور د خپو تلمی خلا ول چې کلم لوا یادونه به مخیال یوزم یوم کورو یوم مورو یوم خوروا یوزم یوم کورو یوم مورو یوم خوروا نو زمانہ زما خور سیوا جړل چې کلم لوا او یا د مور د خپو تلمی خلا ول چې کلم لوا یادونه به مخیال غربت دومره سیوا او چې کپن ل پیسې نوې غربت دومره سیوا او چې کپن ل پیسې نوې دا هر سم پزړ باندې لیکل چې کلم لوا او یا د مور د خپو تلمی خلا ول چې کلم لوا یادونه به مخیال او یا تربور خوا دی خشوا تربور په قلار شوې تربور خوا دی خشوا تربور په قلار شوې تربور ما جړلو تا خندل چې کلم لوا او یا د مور د خپو تلمی خلا ول چې کلم لوا یادونه به مخیال والله چې مور مې مړ شو په هیڅ شي مې پروا نه وا والله چې مور مې مړ شو په هیڅ شي مې پروا نه وا والله خپل ارمانونه مې وجل چې کلم لوا او یا د مور د خپو تلمی خلا ول چې کلم لوا یادونه به مخیال او یا په جنازه کې د مور نوما او یا رات ګل بد قیمت پورس کوینا او یا په جنازه کې د مور نوما او یا ورس په قیمت باور تټټی سترګیا ما او یا په جنازه کې د مور نوما او یا زغربه د خپل وطن ورکلې او ما
او یا د چا چې مور او پلار ژوندی وي او یا هغوی ته نشته د پیرانو اجتونه نو زمیر چې مور مړه شو کیفیت مې داسې جوړ شو زمیر چې مور مړه شو کیفیت مې داسې جوړ شو نو داغونه به مې لاس لور کول چې کله مړه وه او یا د مور د خپو تلې مې ښکلا ول چې کله مړه وه یادونه به مې خیال د دې نه وروسته خبرې هم لږې ګران شي ځینې شعرونه باور وکړئ کتونکو دا شعرونه نه وي دا په اصل کې زنځیرونه وي چې هغه احساس له راپرېښودی کېږي جذبوله راپرېښودی کېږي دا بالکل احساس ته بنده جوبل جوبل کې زخمی کې او بیا د مور نوم داسې دی چې دا څوک اخلي نو لامحاله هر چا ته خپله مور رامخته کیږي او د هغه زړه نرمیږي او زمیر تاسو چې دا کوم شعرونه وویل نو دې کې د پښتنو د اجتماعي ژوند یو عکس هم پروت دی د دې د بې وسۍ د لاچارۍ نو دغه تجربو نه په خپله تیر شوی دا واقعیت په خپله وارداتي نظم او دې پس منظر کې راته ووایه که نه څنګه شوی اصل کې سر زه پېښور کې وم ابراهیم تاج نامه د شاعر دی دا هغه رور د راتلو د سعودي عرب نه که دوبۍ نه راتلو نو زما سره د سټانګ سالی غوندې کې موټر وو نشان سنی او زوړ غوندې کې غاړه نو ما ته ویل چې یاره څه به اوس خلکو له پیسې ورکوو خو تا ته به سي ان جي واچوو چکر به مو زما هغه رور به هم راوړو هغه چې زه پېښور مونږ شپه په پېښور کې وکړله چې سهار راپاسېدو لکه ماستن نه روان شو نو چې رالو د ملګري په ځای کې هم شپه وکړله نو چې سهار راپاسېدو نو ما فیسبوک کولا کولا کنم خو ټول سوشل ورکر یا سوشل میډیا نن سبادار چا دا د غره چې د کلمې نه مخکې په فیسبوک کولا وي چې ما وکتل نو بای کلی کلی شو چې بای د زمیر خان زمیر مور په حق رسیدلې ده بای سو ورزم زو خپل پیج لکه خپل زما د پیج نه پوسټ شوی دی خو اډمن کړی دی د زما لمبر میلو کړی دی او هر سم او ماده دغه ماسختنې په لارې او تصویر شیر کړی مال هغه دغه قتل چې سونه کمنټس پیرا غلی دی سونه خلکو قتل زړې و تاسو خوشاله اچ ما وکته یار ما ویچا پیج هک کړی دی ما پور نه کور ته رابطه وکړه نو ماته مې کور نه راته وی چې دغه سي مور په حق رسیدلې ده بیا مې ابراهیم تاج ته دا ونه وی چې مور مې مړه ده هغه ته مې بس سرور بلې سټیم راځي هغه وی چې 11 بجې په کوزي ما ټیک ده اغه روري راغې 11:30 11 بجې بس حدیث نه روان شو 2 بجې کلی ته ورسې نه مست چې سر په کلی کې را سره کوم واقعیا وشو دا ووره اوس چې مونږه هلته 2:30 بجې دي د اړه 12 روزه وسر مونږه دا شامیانه ما میانه ولا غولې فضلدات پدل سے باید که زما خبر اوري نو هغه ته بده دي خبرې خیلم دي نو هغه د دې چرته د انګو کده د لنډي کوتلو یو ریکارډینګ والا راغلی دی په هغه ورځو کې زه تازه تازه مشهور شوی وم نو لکه مطلب دی خلکو به دا ریکارډینګونه ډېر کول سر نو هغه ما ته وایي چې یاره زمیر صاحب زه خو ډېر د لرې نه راغلی یم او پروګرام به را سره ریکارډ کړي اوس دا پته وته نشته چې مور یې مړه ده یا لکه ما ویته رقم ځي زه خو دا لنډي کوتل کوي یا د انګو یا لنډي کوتل دا زه یاد کو ما ته دا خو روجم ده خو باید ته پته نشته چې مور یې مړه ده بس سیټ ته مې بوتلو دا غم دا غزین ام ام سیټ ته بوتلو مې چې د تاړو پته ونه لګی ځکه چې لکه روزه ونه غارم کې لکه څوک به زنانه منه نه کور خپل جلاګانې مړاګانې و بار خو اجر کې لکه څوک بس هغه شمیانې ولګې دی بیا خو جنازه سلور سلور نیمه بجې ونه خلک باغې ترغه کېدل یار الک ما ته وی چې زه خو ګورې اشاره کوم نه ما ته ریکارډ یې وکاو بس مې ربانی بدی یو کتن دی یو کار سی بس یو دو غزل راته وي یو سوټه پیرا ته وکاو زه به نه زمو خوډ د لری نه پتا پس راغلې زمونږ د کور نه لاندې پټې دی شین غوند کې پټې دی هغه ته مې کوس کو خخ کولې په بارې ته مې کینو دی شندو سورې دی هغه ته خټه پې مې مو ته وکړې دو غزل مې مو ته وي بیا ما ته وی چې دا شام یې نه سره لګوي روستا ما ورته مې دا مخام مشاعره ده ما ته وی چې دا خو دې سار شمه نور شهران به مولا راضی ماوت او منیر به راضی دانش به راضی دا ټول به راضی او منصور صاحب به راضی او بھائی ما
ماخام مشاعره ده اوس دونه سوچ غم نه کی چې روزي ته وګوره مشاعره ته وګوره ما مې بس دا نه دی پوهه ته مو آیا هغه سر چې ریکارډینګ مې وته کو چې بره رالو جو پزل ډات پزل صاحب راغلو جو هغه ما ته وی ضرور د مور د مرګ نه خبر شوم جنازې له بیا رازو غرمه ده هوس تاله راخکار شو وې دوا به وکړو زده پلاسو کې کیمرا و جو د لاس ته کیمرا پرې وتا ما ته وی دا تا مور دې مړه ده ما یو مړه پزان مې پزان مراک ده ریلیکس زما مور مړه ده زما زړه در کې ستاز لولې دردوم تاله ستاز مینې تاب پدې زما ردی مور د مرګ پټکی بته دونه مایوس شوي وي دونه مایوس شوي وي چې دا لنډی کوتل نه یاد هغه انګونه کتر اغلې نو ستا بری دې پورې زړه مات وي ما زړه زما مات ته او ستا سره مې خوشاله کو بیا یار جنازه موکړل بیا شپې ته می سر شو په سبا غالبا لاړې بیا ډېر کم خلک دا سی وی چې د دوی په خپل لکه درد وی خو هغه خپل درد د دنیا نه پټ کې او د خپل درد په شیبو کې هم نور سره خنداګانی او کې غیلا خنداګانی او کې داسې یو واقعیا مې دوه واقعیات مې داسې یاد شو زمین خان صاحب چې څنګه ویل یو میراوس زمونږ د پورتو ډېر لوی ټوک مار دی هغه راته یو خبره کوله چې دغه رنګ پلار مې مړ و سوګرالو په غلط کې راته چې لطیفې راته وکړه وې د لر نه راغلو یو مې هغه ته لطیفې وکړلې بل مینوال ته به دا مهم دا ذکر اگر چې په دې پروګرام کې نه دی په کار خوب وایم د شکیل ناز مې پوسټ کتلو په فیسبوک باندې او هغې واقعا مې ته داسې مورېدلې ده چې په نشترحال کې د سندرو پروګرام دی خلک ما ته نوم مې واخیسته چې راځي شکیل ناز او خلک کلپنګ کوي چې زه څنګه روان شوم مایک ته نږدې شوم چې راته په غوږ کې وویل چې رور دی چا وویشته نو زه هغه شوم چې اوس زه مایک ته نږدې شم او که شاته راشم فیصله مې نه شوه کولی ما چې دا دونه خلک ما ته ناستې مال راغلي نو بې اختیاره مې قدمونه مایک طرف ته هغه شو سندره مې ویل شروع کړل په غلط کې چې کرم ریبم چې رور به مې مړي هسپتال ته به چا وړی څنګه چل بوي خو په دغه حالت کې چې یوازې سندره مې نه ویله بلکې د سندرې سره به اکټنګ هم کوي ځکه چې ماله خو جړه راتله او خلک به ناست وو چې دا به ورسره موسکی کېږي خاندي به د دروغ خندا هم کوي نو دا درې واقعات وو درېیم ورسره نن مې د زمیر خان نه واورېد او دا لوی خلک وي چې خپل غم پټی او د نورو د خوشحالو احساس کوي د نورو د خوشحالولو اواز مو ډېر ښکلی دی نو څه پریکټس دې کوئ که نه سندرې مو ډېرې اورېدلې دي نه سر سندرې غزلې مې اورېدلې دي ټپې غزلې چاربیت هر څه مې اورېدلې پریکټس مې داسې نه دی کړی بس چې سما مطلب مات ګوډ دغه اواز خدای پاک را کړی دی بس د چا خوښ شي د چا خوښ نه شي خو بس الله پاک چې دغه اواز را کړو دغه کمال دی بس اوس خو لکه داسې هم خبر شوی یم چې سندرې هم پکې وایي کله کله ریکارډینګ وکړي نو سندرغاړې هم په راتلونکي کې جوړېدل غواړي نه اصل کې خبره بل ده سر زه مطلب یوازې دغه نه چې شاعري کوم کم شعر باندې خپل غزل باندې خو ګولې کې کنه خپل نه علاوه کم را باندې ته چاولې کې آسه راشم ملګرو ته سټوډیو ته وسره ورشم ما یار دا غزل به ریکارډ کوم خون به ته واخلو ځان له به ته خون واخلو خلک پېم ووري مزه به وکي نو بس ژوند سلسله در روانه ده او چې بس کم خیر الله دې غو کې او شاعري مو سونه کړې ده کتابونه مو چاپ شته دو کتابه مې چاپ دي یو د ورکو لارو مسافر یاره او بل په تصویر تند نه ماتيږي او دا غزل دې ک نظمونه دي ټوله غزل دي جی ها اسما خدا سي خاموش کې نستله بس د خپل وګونه زی موري لرګه سبا تاسو پختنه کول غواړئ د زمیر خان نو بس چې کومه پختنه وي هغه توش وي هم دغه پختنه زما ذهن کې هم وي او نظم ما خوښ شو ټپې مې خوښ شو د دوی خبرې کلام به بل هم واورو بل کلام به هم واورو سر کلام په اخر کې به ټپې هم واورو ټیک تا چې د یارانه دور دوران کې خوده خخو خوا هغه تور سره د کور شو واسته نه د خوخه او تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تیریم خواره د یو بچنګي مور شو واسته نه د خوخه او جی سیب ته په ایمان وای تا بس ویل اجی سیب وس چې دین ګور شو واسته نه د خوخه او که زوی د خولې دغه هم سب درنګ نه و د هر سړی خوله کې په غور شو واسته نه د خوخه او چې خود غرض پلار او زوی شي لور او مور شي
چې لالچ په منځ کې راشي هر څه اور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغ وکي ګناګاره پکې خور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغ وکي ګناګاره پکې خور شي مولا صاحب یو تعویذ را ل پکار دی چې دا ظلم یې د بیننګ یاره تور شي او په مینت په پردې لور بچی لغواړي بیا دښمنه شي چې کله یې ګور شي په مینت په پردای لور بچی لغواړي بیا دښمنه شي چې کله یې ګور شي او کدا کور او د جیدات تقسیم کېدونو دا هر سمې د ضرورت زما د مور شي کدا کور او د جیدات تقسیم کېدونو دا هر سمې د ضرورت زما د مور شي او چې د چا بچو د چا انګور ل ژوندۍ تبا کی دښمنی سره د خټول کور ل ژوندۍ تبا کی خدای دې غي وذاب د پښتنو نه لرک او په کانال زمکه باندې روغ ل ژوندۍ تبا کی خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکا په کانال زمکه باندې رور ل ژوندۍ تبا کی او سر چې غټ غټ ماران بوي او قبر بوي غټ غټ ماران بوي او قبر بوي زما یاران بوي او قبر بوي زې په نیمه لار کې پرې خیې ما زې په نیمه لار کې پرې خیې ما پیر جانان بوي او قبر بوي او قبر بوي او څوک چې حقونه د خور نه ور کوي د اور باران بوي او قبر بوي او قبر بوي او زما پښتنه به خدای پاکو کړی لړمانان بوي او قبر بوي او زمون په سر یې سیاست کړی د مشران بوي او قبر بوي زمون په سر یې سیاست کړی د مشران بوي او قبر بوي او چې به حرمتی د عالمانو کوي مون شاعران بوي او قبر بوي او کې دې شي مونږ دواړه یو ځای خښکستا زمیر خان بوي او قبر بوي ډېر خل ډېر زبردست ډېر بهترین او زمیر خان سیم نو کو ځنې خلک تاسو سره داسې پورتو کې ورته کینه وای کنه کینه در سره لري او اردو کې ورته جلسی وای نو به ځای به نو چې ته دونه ښه شاعری کې کنه هغه دکتی رګ باندې یا په خوګ ځای باندې یا په نبض باندې ګوتګ دی خامخا به دا شي نه خورازي خود داسې خو به هم میکنه چې مینه به هم در سره ډیر خلک کوي بلکې بیخي ډیر دي زه خو ګورم اکثر نو دغه دونه ډیره مینه چې دا زایکیږي څنګه د ژوند لارې خو درنه کله نه خطا کوي کله کله چې شهرت ډیر شي نو اصل کې سر چاویل بغس کې نه په تربورانو کې سی واده ما زرو ویل چې نه پر رقیبانو کې سی واده اوس هغه بيماري مې د قام سترګو لراغله اوس دغه بیماری مونږ شاعرانو کې سیوا ده نو اصل کې کینه بغه صرف شاعر سړی کوي عام سړی ستانه نه دغه کېږي جلس کې بیا خو به کشر خو جواب وري کشر نو خو نه وري کډې روس کېږي جو په پښتو کې بره ته کنزلو لیکي کوس نه کېږي تعلیم نه ورغلی جو هغه دغه تعلیم نه کړی جو غوسې والا سټیکر به د پسې راولېږي بس دغه پوري وس کېږي دا تنقید کول دغه خو به بر شاعر کوي او مطلب مینه چې کم ده سر د دې خلکو مینه زه د حد تر سوالم چې کزه په دوران ډیوټي کې روانم روسته په موبایل کې ناسیم نو زمانه خلک ویډیو غانې هغه هر څوک ماشومان زنانه هر څوک چې د چا مخې لمراله مو څوک مم پیژني ویډیو غانې رانه کی پغه زه خوشاله کم الن کې زه ال ته کوم سکواډ کې ډیوټي کوم بالکل لکه زما پرنٹ سیټ نه ضرورت په موبایل کې ناسیم بس دغه چې څنګه دوی د اسدامر غری دی دغه ځای ما بس ټوپک مې نیولې ناسیم دغه ډیوټي خخ منسټران دا ټول ما پیژني بیا هم دا غوی نمخ کې ډیوټي کوم خو هغه کاله پاک منسټر جوړ کړي دی نو باکه د منسټر توپ زیو په ما کې د شهرت زمشتہ او الله پاک را لدام را کړی دی چې بای په دې موبایل کې بروسته ناسي او د خپل لکه د دې شهرت د چرچی خو بیا رسی اوس خو سوشل میډیا دور دی نو خو د خپل بسر بچي به دیم ګوري په موبایل کې دا غمیرمن به دیم ګوري هغه به دیم ګوري تغیر وایې څنګه وی درس اصل کې سر خبره بل ده اکثر زمون چې کم ډېر افسران دي زمون ډېر مشران چې هغه ما ډېر ښه ګایډ کوي مطلب ګوري مې زما سره مینه کوي خو په خپل کوم ډېر شته چې مطلب هغه زما د دې شي نه نه مني مطلب دا شي ها تاسو د ټپو خبره وکړه اسمان جی جی نو زمیر خان نو هم ډېر کلمونه اورو په ما خو ډېر اثر وکړ زه تر شته مزه د مور د نظم د کیفیت نه لانه ما وته سمه کیفیت بالکل اوس به تاسو بل څه ټپي وورو په تر نوم کې نو بیا به د مرکی کیفیت په اوس لګ بدل کې نه کیفیت خو نه بدلوم سر درې سلور شعر در تنورم نه مور وېما
چې د دواګانو یو سلو چې زمانه لاړه زه مسافر وم چې مور مې دنیا نه لاړه بلار مې ویل په ځنکدن کې ستا نامه غسته ده خیره سلګۍ والی د ارمان لاړه خور مې ویل لالا اسمان ته به سترګې کړلې قسم دې ستا د لاسه مړه د خفګانه لاړه یې زما مور مړه ده ما پرېده و دیدن لیزم کپیل ویل لاړ شه خو ویزه د ګورۍ خانه لاړه و یارانو ویل زمیره چغې خوب کې ولې وخې زمیره چغې د خولې نه تر اسمانه لاړه اوس پر ته ټپې وکړه ارشاد چستا پرمائشو ما پورا او یہ تور جامے پگر میں چا غست دینا او خدای یو خور بیرو رما کے او یہ پمرک پہ لگی د پردو سڑو لا سونا او یہ پماش کی جانان خبر کے او یہ کسوک میں خوخ ویزا بس رکا فرائے ما او یہ نکاح میں ما تڑا ملا سے و او یہ زخوا بے دادا پزور ور کھڑے آما او یہ زمکو دا اسمانو دا دے ٹول جہان جہانو دا دے مال خوب نرازی پخوا کی او پخوا کی می جانانو دا دے او جانان جانان جانانو دا دے او یہ سوری سوری پا گولو راشے او یہ دا بے ننگے آواز درام شپختنا او یہ دا من حد میں پہ تمام کو او یہ جانان دا جون پنی ملار کے پری خودا ما او یہ پا ما دی ٹول کلے خبر کا او یہ پتا دے یو لالا خبر دے ازڑ دے چوینا او یہ من دا سر پا بدل دا او یہ چی سر ساتے خور با اکڑے او دے دنونا او یہ جون تا پشاتا شاتا گورا ما او یہ لک بیل لے جوار گرچے کور تزینا او یہ خلے دوینو ڈکرا اوڑا او یہ جینے پیار پس بنگڑی خوڑ لے دینا او یہ زما دزڑ قرار راشا ڈیر کھڑے دلے اما بس کپ خلاشا او ډیر الله ډیر ښکلی ډیر بهتري غازی میر خان بس وروسته به درنه یو پیغام اخلو خو وروستۍ پوښتنه دا کوم هسې سوچ راتللو یو وخت داسې و چې په میډیا باندې کله دور وي د هر چا نو موږ به هم داسې په میډیا باندې یا په سوشل میډیا باندې راتللو نو ځینې مینوال وو یا به د چا سره مرکه وه چرته د پیغلې سره که به مرکه کوله نو سندرغاړی به وه فنکاره به وه اکټره به وه سب نو که هغې به لږ وخانده او په ټي وي به چلېدلې نو که زما خوا کې به کور کې ناست و د کور خلک نو تندي به داسې ښه نه وو که نه چې وګوره څنګه درته خاندي او څنګه یختو کې ګوتې واخلي نو ستا خو هم داسې ډېر مینوال به وي او جینکۍ به پکې هم وي نو دغه شهرت چې بیا کمی او جینکۍ د هغې کال راځي او تصویر در څخه اخیستل غواړي نو د وړو د مور بیا بس غیر خیره بیٹے مو بوډه کړه سر کې ول سپین لګول هغه به خبر وره په سر کې سپین لګولې دي مطلب خزه نشي برداشت کولې از ما ول نشي برداشت کولې ته خو زم نه شم برداشت کولې لا سر کې سر لکه مون لکه سر پزان باندې به دا خبر راوالو پزان لکه مطلب
زمونږ اوس لکه زما کورواله شوه بای هغه شاعرۍ کې فیمس شوه په هر څه کې شوه هر څه ټیک ته تصویر دې سړی وباسي خو لکه دا به ته داسې ولې ګوري د دې څه کار دی چې ته یې وکتل دا به کوم نشو برداشت کولی په اصل کې بیا ښځو ته ډېر مطلب ډېر تکلیف وي د دې خبرې نه لکه ما ته بل ورځې هغه زمونږ دغه د انګار صاحب یو شعر دی چې کپاس دی خلکو ته کبار دی خلکو ته دا پاس منم شاعر سړی د کار ښکاری د پښتو ژبې خدمتګار ښکاری کبار دی خلکو ته دا پاس اسمان شي خو خپلې ښځې ته وزګار ښکاری نو لکه مطلب هغه د دې شي لکه هغوی نشي منلی دا برداشت کولی نشي خو دا به مونږ دې ته جوړو مطلب لاس په پیرا کاغو چې مطلب دا خو زموږ ژوند دی دا خو دا خبرې دي پکې دا ښکته دا بره دا پکې نو دغې ته به جوړو د خیره ډېره مننه زمیر خان د دونه ښکلو خبرو او د دونه قیمتي خبرو نه یقین وکړئ ډېرې مرکې کوم ستاسو مرکې راته ډېر خوند راکړل ستاسو شعرونه ستاسو خبرې مې په زړه باندې ولګېدې او خدای دې وکړي چې دغه پښتون قام لپاره ستا په شان زلمي نور زیات شي د دې تر څنګ مو درته د زمیر خان خواږه خواږه شعرونه د دې خبرې د دې خاطرې واورولې دا یو بل ښه پروګرام سره به درته بیا حاضرېږو تر هغې مو په لوی الله سپارم.